السلام علیکم ګرانو پښتنو، ایله لرم ستاسو ټول به د کرونا وایرس خلاف یو بل مدد به سره کوي. لکه تاسو ته معلومه ده، دا ټیم په دنیا کې ډېرې غټې وبا کش نیولی دي. دې وبا ته کرونا وایرس وایي. دا کرونا وایرس د چین څخه سټارټ شوی دی. په چین کې په زرهاو خلک د دې له وجې مړه شوي دي. دا وایرس د چین بعد ایران، سو سپین، سو اشلی، سو بلکې یو سل شپږ اتیا ملکو له دا وایرس کللی دي. د دې وایرس له وجې په سپین کې په اشلی کې د ورځې شپږ سوه اووه سوه خلک مري. دار قسم دغه وایرس پاکستان سو، افغانستان سو، له دا ملکو له هم راغلی دی. د دا وایرس له وجه ډېر ښارونه بند دي، ډېر کاروبارونه پیکشي، یعنی دا شان سره بندې دي. کوم خلک چې په روزانه باندې کار کوي، په لس زره پنځه لس زره روپۍ باندې د کور دپاره کار کوي، خپل کوچنیان بچیان لپاره کار کوي، نن سبا خواران کور ته ناست دي، د وړو انتظام شته، نه د بل شی انتظام شته، خوراکیان دغسې ناست دي. نو موږ ته په کار دي چې کوم خلکو ته الله تعالی ورکړي دنیا یې ورکړي، پیسه لري، هغو له په کار دي چې د دا مسکینانو د غریبانو مدد وکړي. چې د کوم ټیم پورې دغه وایرس یې ولې د هغه موقع ده، الله تعالی موږ ته د هغه دپاره راکوي چې موږ د یو بل مدد وکړو. الحمدلله دار پښتون د هغه ایمان حصه کېږي، هغه د الله تعالی د طرفه کېږي. که نن سبا په دا دنیا کې کومې ناجوړیانې، کومې وباوې دي، کوم وایرسونه دي، د داسې دوی نه بیریږي. د دې ایمان په الله تعالی دی چې څه کېږي، هغه به د الله تعالی د طرفه کېږي. خو زه دا وایم، بلکې زموږ کوم اولني سول هغو د هغه ویلې چې کوم ټیم ځنګل ور واخي، نو په دا ځنګل کې که وچ بوټی، که نون بوټی، که ښه بوټی، که بد بوټی، دا ټوله به په دا ور کې سوځي. نو دغه قسم دا ټیم د دنیا کې دغه وایرس کش نیولی دی. نو په دې باندې بې شک زموږ ایمان چې دی هغه پخته دی، مضبوطه دی. خو دغه وایرس ښکار موږ هم کېدی سو، نو د دې لپاره پکار دی چې موږ د خپل ځان خیال وساتو، د بل مسلمان خیال وساتو چې هغه د دا وایرس ښکار نه شي. وایرس نه حکومت ختم کوي سي، نه هسپتالو کې دا وایرس ختم کیږي. دغه یو داسې وایرس دی چې د سا په ذریعه باندې یو بل له سره ځي سي، د یو بل سره موږ لاس ملاوو، دغه وایرس یو بل له سره ځي. نو موږ ته له پکار دی چې د کوم تعلقات چې موږ د هغه موږ سره لیرې کړو، د یو بل سره لاس نه ملاوو، رش والا ځګیله نه سو ولاړ، دغه کارونه چې موږ وکړو، نو انشاءالله دغه وایرس به هم زر ختم شي. نو بس کور ته سره کښېنئ، ذکر وکړئ، الله تعالی ته خواست وکړئ چې دغه وایرس دا وبا دې الله تعالی ختم کړي. ولې هر شی حکمت چې دی، هر شی چې دی، هغه د الله تعالی په اختیار کې دی. نو موږ به دعا کوو، موږ به د استغفار وایو، موږ به توبې کاږو چې الله تعالی دا ختم کړي. وسره قیمت اجازت د خدای په امان.